رویټرز خبري اژانس راپور ورکړی دی چې په افغانستان کې دوامداره وچکالي د کروندګرو او خلکو د خوړو امنیت ته زیان رسولی او بشري ناورین لاپسې ژوروي. اقلیمي کارپوهان هم ویلي وچکالي د اوبو پر سرچینو فشار زیاتوي او اوبه کموي. د اقلیمي بدلونو کارپوهانو په وینا کې چیرې د افغانستان کرنې د اقلیمي بدلون تر فشار لاندې راشي د هېواد ناخالص اقتصاد به راکم شي. د وچکالۍ په دوام سره د اوبو سرچینو کمښت په اړه اندېښنې ډېرې شوې دي. له دې وړاندې د کرنې او اوبو لګولو وزارت سرپرست ویلي وو په افغانستان کې د ځمکې لاندې اوبو کچه ټیټه شوې ده. همداشان اوچا هم اعلان کړی هغه کورنۍ چې په افغانستان کې د اوبو له کمښت سره مخ دي په 2022 کال کې دغه شمېره 6% لوړه شوې ده. درنو لیدونکو اوریدونکو په همدې موضوع په اړه د ډېر بحث لپاره سره مل دی د اقتصادي چارو کارپوه ښاغلی محب الله شریف. قدرمن شریف صاحب سلامونه ونې کې هیله مې ومنه اجازه راکړې پوښتنه هم مطرح کړم. څو کاله کېږي چې وچکالي کروندګر اغېزمن کړي او لا یې هم اغېزمنوي. سږ کال هم په هېواد کې تقریبا د کرنیزو محصولاتو کچه د کتنې وړ راکمه شوې ده. له کروندګرو د ملاتړ لپاره باید څه وشي، څه کول پکار دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې تاسو او درنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. او نیخ په نیخ ستاسو ځواب ته راځم. که چیرې د کروندګرو لپاره یا د عادي اوبو کارونکو لپاره په سیستماتیک ډول باندې کوم چې په پوهه او په مسلکیت ولاړ سیستم دی دا فعال نکړی شي او دوی اړ نکړی شي چې له دې سیستمه کار واخلي، زه فکر کومه داسې بې دریغه او بې رحمه او په غیر مسلکي ډول د اوبو کارول به زموږ ستاسې شته زیرمې نورې هم تهدید کړي او تر دې به لا د بد حالت سره مخ شو چې په یوازې په 2022 کال کې د افغانستان تقریبا 6% خلک د اوبو د اړتیاوو د کمښت سره مخامخ دي او مشکل ورسره لري. دا به لوړیږي او حتی داسې حالات به راځي چې په ځینو سیمو کې به موږ تاسې د اوبو زیرمې له لاسه ورکوو او مجبوریږو به چې کډوالي رامنځته شي. بله قدرمن شریف صاحب، تاسو لکه څنګه چې اشاره وکړه په مخکې په خبر کې هم ورته اشاره وکړه، رویټرز خبري اژانس راپور ورکړی چې افغانستان کې دوامداره وچکالي د کروندګرو او خلکو د خوړو امنیت ته سخت زیان رسولی او بشري ناورین لاپسې ژوروي. اوس که چیرې له کروندګرو په ځانګړې توګه د وچکالۍ په برخه کې عملي ګامونه پورته نه شي، بالاخره سږنی کال چې روان دی ژمی البته ادب مې دی، افغانستان خلک به له څه رقم ناورین سره مخ وي؟ همدغه مسئله تر ټولو خطرناکه ده چې د دې په ارتباط باندې چې موږ د خپلو اوبو ښه مدیریت وکولی شو، په دې ارتباط باندې باید مختلف پلانونه ولرو او دا باید عملي پلانونه وي. په دې کې بیړنۍ برخه هم باید وي او اوږدمهاله برخه هم باید وي. په بیړنۍ برخه کې موږ په دې باندې مجبور یو چې د خلکو د کډوالۍ او د یوه ځای نه د بل ځای ته د بې ځایه کېدلو مخنیوی وکړو او په دې ارتباط باندې د خلکو، حکومت او نړیوالو ادارو ترمنځ یوه همغږي رامنځته شي، یوه ملي ستراتیژي ورته وجود ولري. په دغه ملي ستراتیژۍ باندې موږ تاسې بیا عمل وکړو په همغږي ډول باندې چې سرپرستي د افغانستان حکومت وکړي تر څو ولس له دغې بدمرغۍ نه خلاص کړی شي. زه نه فکر نه کوم چې یوازې حکومت یا یوازې ولس او یا یوازې نړیواله ټولنه دې وکولی شي په انفرادي او جلا شکل د دغې بلا یا د دې آفت او د دې طبیعي ناورین مخنیوی وکړی شي. تر څو چې همغږي نه وي، تر څو چې منظم او واحد او توحید شوی پلان وجود ونه لري، ډېره سخته ده چې موږ د دې په مقابل کې ګامونه پورته کړو. بله قدرمن شریف، لکه څنګه چې تاسو هم اشاره وکړه چې په یوازې توګه ستونزمنه ده او مشکله ده چې له دې ناوړه کارنده سره له دې پدیدې سره موږ مبارزه وکړی شو، په دې برخه کې حکومت ته څه کول پکار دي تر څو له نړیوالو بنسټونو سره له نړیوالو سازمانونو سره کښېني، خبرې وکړي او بالاخره هغوی ته یو قناعت ورکړي؟ څه کول پکار دي؟ څه رقم سیاست باید مخکې ونیسي؟ ډېره مهمه مسله زه فکر کوم په څلورو ټکیو کې زه راغواړم چې راوین غواړم. اوله مهمه مسله دا ده چې د شته اوبو د صیانت او ساتنې او ژغورنې لپاره باید ګامونه اوچت شي. دوهمه مسئله دا ده چې په هر برخه کې چې کوم ګام اوچتېږي په هغې کې باید د افغانانو، نړیوالې ټولنې او د حکومت ترمنځ همغږي رامنځته شي. درېمه مسئله دا ده چې د دغې مسائلو یا د اوبو د ذخیرو په ارتباط باندې اړونده ادارې باید په کلني شکل نه بلکې په درې میاشتني، شپږ میاشتني او کلني شکل ولس ته مسلکي او عملي راپور ورکړي چې په کوم حالت کې یو، چیرته رسېدلي یو او یاد څه غواړو چې وي کړو.
څلورم مسله چې ډیره مهمه ده هغه دا ده چې په کور دننه چې کوم توان موږ لرو د اوبو د حفاظت او ساتنې او ذخیره کولو او ځای پر ځای کولو لپاره او د نړیوالې ټولنې نه د کومو ادارو نه مرسته اخیستلی شو چې افغانان او خپل ولس له دغې بدمرغۍ وژغورو. په دې باندې باید د دې ټولو مسایلو سره غبر کار وشي تر څو موږ وکولی شو په راتلونکي کې د دغسې یو طبیعي ناورین مخنیوی پرې وکړو. بله قدرمن شریف صاحب، د وروسی پوښتنې په توګه ځکه همکاران مې اشاره کوي چې وخت کم دی، پر صورت حکومت بالاخره د اوبو د مدیریت برخه کې هغه کوټلي ګامونه چې ساس پند باندې پورته کړي هغه تر اوسه قناعت بخش دی، یعنی خلکو ته د منلو وړ دي که نه؟ او بل دا دی چې د پوهاوی څومره مهمه دی ساس پند باندې چې خلکو ته پوهاوی برنامې پروګرامونه په لاره واچول شي، آیا په دې برخه کې ساس پند باندې کوټلي ګامونه عملي ګامونه پورته شوي که څنګه؟ همدغه خطرناکه مسله ده چې د عامه پوهاوي په خوا کې داسې ګامونه اجراءاتي عملي په کار دي چې خلکو مخنیوی وشي. یوازې چې یو سړی پوه کړای شو او بیا د هغه مخنیوی ونه شو بیا مشکل کیو. تاسو چې کله د کابل نه ووځئ، څلورو طرفونو ته د کابل نه ووځئ، تاسو به شمسي لوحې وګورئ او د شپې ورځې به د ځمکې نه د اوبو د ایستلو مسیر وګورئ. دا د هېواد ځمکنۍ اوبه یا تر ځمکې لاندې اوبو سطحه ټیټوي او موږ د مشکل سره مخامخ کوي. یوازې په کابل کې نه، بلکې اوس په ولایاتو کې موږ تاسو د مشکل سره مخ شوي یو. بله، د اقتصادي چارو کارپوه ښاغلی محب الله شریف، له تاسو ډېره مننه چې په لنډ خبري بحث کې مو راسره ګډون وکړ. کور ودان، سلامت اوسئ.